ټیپر خو ځکه دي چې دا ارچاګل په دکان کې پراته دي. که دا ټیپر د ښار په دکان کې پراته وي که نه نو بیا ټیپر خانان دي. ټیپر خانان فکر دې راغی؟ بس ری تیرا ستا اټې ته چې هر څه راشي نو سره زر شي. اټې نه ده اندر شیر دی. نه خرڅوم د باندې ځم په تا اړو خرڅوم نه. آخر سي حساب سي کتاب ولې دا تړون دی. دا اټې ده اوس کوه که بیا دې ته اټې ووي. اټې نه ده نو څه دي؟ دکان دی دکان. آخر سي حساب سي کتاب. اوهو یاره دکان صحیح. اوس ټیپر راکه ناوخته کېږي. یاره خو تاسو خلک خو نه څه حساب نه کتاب. راباسئ دوداني. بس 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 هاله دا پیسې واله. په دکان ویلې خوله ماتي. ارچاګولې دی یا لکه د سخي ارسلا خان وګره. آخر سي حساب سي کتاب. اټای دې بندو او ما پسې راځه شا پاسه. یا لکه ناس پروره تا ته ما شذر نه دی ویلې چې دا اټای نه دی دکان دی دکان. زمړه خدای دې بیخته دې اټای مو بس اوسه دې دکانم خان وخت شا پاسه وی خان خیر خو دې کنه په ښکاري زما حساب کتاب به باک کوي. حساب سي کتاب په خدای به به پکې اوته خدای ته ګوره څنګه شابه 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 یو په صابون لگا یې وځه کوي مکه خان ارچاګل می دا به راوستو. السلام علیکم خان. وعلیکم سلام. خان درته خان دی غواړي وای چې کاته در خلاصي. په ایمان خان چې و مې د لړمې ډیر خوشاله شو. خان سي خوند کی کنه سي حساب سي کتاب. نه زما دا مطلب نه دی. زه تا دا تفوس کوم چې دا تا د 50 روپو ټماټر ورکړي دي او تا زما تفوس نه بغیر زما پیسې څنګه جاري کړې دي. ښه سم شه سم. خان زه خو سم یم خو نرخونه سم نه دي. ګوره زما نوم میرا خان دی. میرا خان سم شه. ګوره سرمن بدنو باسم او ځان له به ټمبل جوړ کړم. خان سپلای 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 ته فورا زما پیسې را واپس کا او لاړ شه دله سیر ټماټر ورکړه. زه پاسه ځه چې ځو. سیر ټماټر؟ خان سیر ټماټر خو زما دکان کې نشته. سي حساب سي کتاب. یا لکه سم شه. ولې را باندې ځان غرغره کې. خان د کلیوزه په د نرخه مه وځه. سي حساب سي کتاب. مطلب دا چې ته ما باندې دا ځان د کلي نه وباسئ. خان زه د نورالله خان کوټه کې اوسم. فکر دې راغی؟ څه مثلا څه؟ مثلا دا چې سي حساب سي کتاب. ناس پروړه ولې خان ورشه واخله زما غ دونالیز. اځه ټوکې مو ساړه خوره خانو بیا ورشه چېرته ورشم؟ زم در سره ځم. چېرته ورشم نو؟ دا ارچاګل لټیوال نن زه په پولیس باندې ځوړندوم